بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه Xlookup دا مونږ سره یو لیټیسټ او مطلب دا چې یو بهترینه فارموله ده د څه شي لپاره د سرچینګ لپاره د کوم قسم سرچینګ لپاره دا مونږ سره ورټیکلی هوریزونټلی آنورډ او بیکورډ فارورډ او بیکورډ دا ټول قسمه سرچینګ هم کړای شي. مونږ وکړو دا نه مخکې مونږ سره چې شی ودا نه مخکې مونږ سره Xlookup فارموله وه دا نه علاوه مونږ سره Xlookup وه په د Xlookup کې به موږ سره ورټیکلی وي داسې په هغه کې کتې په کوم کالم دی په Xlookup کې موږ سره په رو کې ویلیو ګورو. اوس که زه وغواړم چې Xlookup دی او که Xlookup دی موږ سره د یوه Xlookup ویلیو په بیس باندې به دا سرچینګ کېږي یا به ورټیکلي سرچینګ یا به هوریزونټلي کېږي. دا Xlookup ویلیو په دغو دواړو کې دا به څه شی وي دا به فرست ویلیو وي مطلب دا چې دا به د فرست کالم فرست این ویلیو کېدی شي خو کالم به څه وي کالم به یې تاسو سره فرست وي. دا 𝓕𝓵 فار ایگزامپل دلته مو سره فرست نه علاوه بل کالم وای نو بیا به صرف او صرف دغه نه بعد چې بلکې سرچینګ کېدو دغه دی به نه کېدو. دا یې موږ سره چې و دغه دواړو مطلب دا سرچینګ ته ورټیکلي کړی که هوریزونټلي دی کړی خو دا دغه طرف ته هم هوریزونټلي دی دا ډیټا هم ورټیکلي ډیټا ده نو په دغو کې سرچینګ نه شو کړی. دغه دواړو د دغه پرابلم د سولوشن لپاره چې ورټیکلي سرچینګ هم په یو ټایم کې کړی شي هوریزونټلي هم کړی شي فارورډ هم کړی شي بیکورډ هم کړی شي نو دا یې موږ سره پاسبل شوله په څه شي باندې په دا نوې فارموله باندې موږ دلته Xlookup ویلو. نو Xlookup باندې موږ څلور اگزامپل تاسو ته ما پرون چې کوم لینک یې سره شیر کړل په دغه باندې په یوه ویډیو کې دوه او په بل کې دوه ما مطلب ټایم راته یو ټایم کې میلاو شو او دوې ویډیو مې ریکارډ کړلې یو دا مونږ الریډي کړی یم خو چونکې پخکې ساوند نه و ریکارډ شوی نو ما بیا ریکارډ کړلو. یو مونږ په بیسیک کې د یو سپیسیفیک ریجن کې مونږ شی واخلو یو Xlookup ویلیو واخلو فارورډ یا بیکورډ سنګل ویلیو په راولو دا مونږ سره بیسیک کې هغه شولو د څه شي د Xlookup. دویم مونږ شی وکړلو چې د یو ویلیو په بیس باندې په ټیبل کې فارورډ یا بیکورډ څومره ویلیو زه وغواړم. فار ایگزامپل ما Xlookup پیله ویلیو واخیسته نو په پیله ویلیو دا ټولې ویلیو راولم یا ما فار ایگزامپل دا Xlookup ویلیو واخیسته په دغه باندې زه دا راولم نو دغه دپاره مونږ شی وکړو د دویمه طریقه کتلې وه. په دغو دواړو کې په پیله کې سنګل کالم ویلیو وه په دویم کې مونږ سره د سنګل رو ویلیو شوه. په دغه دریم اگزامپل کې چې کوم تاسو ته ما الریډي کړی دی په دغه کې څه شی دی چې که فار ایگزامپل مونږ سره په یوه ټایم کې د یوه نه زیاتې ریکارډ مونږ ته ریکوایرډ شي چې مونږ یې څه شی کړو سرچ کړو نو دا څه شی کړو په دوو طریقو یې کړی شو. یو یې په دویمه طریقه کړی شو چې دا دلته هم کوم کړی په دویمه کې څه شی دی چې مطلب دا چې د دغه مخې ته چې دا کوم فرست کالم دی په دغه فرست کالم کې به زه څه شی کړم زه به په دریو وړو کې فارموله استعمالوم. یوه طریقه یې دا اسانه طریقه یې څه شی ده چې کومه مونږ سره دا ویلیو ده دا چینج کېږي ګوره اول دا وي بیا دا شي بیا دغه نه بعد دا شي دا به زه نه لاکم زه په څه شي کوم په آرډر آیډیا یې کوم دغه ځای کې دا کمپلیټ رینج به ما سره لاک شي. دغه نه علاوه زه په کومه ویلیو چې دا میچ شي په ریټرن کم د کمپلیټ ارې په ریټرن کم مطلب دا ټوله ډیټا په ریټرن کم زه به دا هم لاک کم. مطلب دا چې د دغې فارمولې مونږ سره درې پارټس دي فی الحال چې مونږ کوم ګورو. پهله پارټ په زه نه لاک کم څله پهله پارټ د Xlookup ویلیو ده دا ما سره فی الحال دا دویم کې دا شوه اټ مین چې دا چینج کېدی شي خو ما سره دا فکس دی دا رینج مطلب دا چې کوم رینج دی لوکیشن هم فکس دی ویلیو هم فکس دی داسې که دا ویلیو وګسم دغه هم لوکیشن هم فکس دی. ګوره دغه کې مین مسله چې شی ده په لاک کېدو په دغو کې تاسو لږ ځان په پوه کړو. فار ایگزامپل ما دا لوکیشن واخیستو او دا انچ زه انچ لاک نشي چې زه کله دلته د فارموله په دغه ځای کې ګوره دا زه ختموم د دوه مسلې کړل دغه ځای نه مې ختم کړل چې تاسو ته لږ په پوه شو چې دا زه څه شی یم دلته راغلم زه غواړم چې ما سره دغو دپاره هم دا شی راشي. نو که اوس وکسم په دغه فارموله چې دا دلته ما استعمال کړې ده بره تاسو ته په د فارموله بار کې ښکاري په دغه کې د دغو ویلیو او د دغه څه فرق دی صرف فرق یې مونږ سره دغه ځای کې دی نو چې دغه ځای کې دی دا د چینج شي د بقایا ډیټا خو سیم ده چې سیم ده نو دغه ځای کې تاسو کتای شو چې دا رینج دغه ځای پرې ما سلیکټ کړو تاسو کتای شو دا سلیکټ شولو دا ما لاک کړی په فور باندې دغه نه بعد چې مونږ سره کوم دا رینج دی د کمپلیټ دا رینج دا رینج هم ما تاسو کتای شو دا ما څه کړی لاک کړی مې دی دا به زه دویم پیره مې سلیکشن وکړو دویم پیره به نه کړم دا مې ختم کړلو دا تاسو کتای شو ګوره زه په دغه کلیک وکړم دا کوم رینج سلیکټ شو د سور لاین د تاو شولو دا رینج ما لاک کړی څرنګه سلیکشن به وکړي فور بټن به ووهغې دا به تاسو سره کمپلیټ رینج لاک شي. دغه ریزن څه دی ځکه چې که زه دا لاندې راولم نو دا به م یو سیل لاندې رادرومي چې لاندې راسي نو دا به ما سره بیا فرست ریکارډ په دغه ځای کې شي فرست ریکارډ خو دلته نه دغه ځای کې دی دغه وجه نه موږ یو چې دغه د پوزیشن او ویلیو فکسډ وي چینج د شي څه
دا ویلیو چینج شي دغه ته، نو دا چینج شي خو دغه سیل نه به دویم سیل ته راوړم زه. داسې بیا که زه یم چې دا سیل په ځای د دا سیل راشي، دغه سیل دپاره دغه سیل دپاره یا د دغه لوک اپ ویلیو د دغه لوک اپ ویلیو دغه لوک اپ ویلیو دپاره دا سرچینګ کرایټیریا هم سیم ده، و دا چې کومه ډیټا چې سرچ کرایټیریا میچ شي یا لوک اپ ویلیو میچ شي په لوک اپ ارې کې، نو دا ویلیو مې موږ سره سیم د دغه وجه نه دا موږ فکس کوو. دا به زه انټر کړم، ښه دلته ما پکې څه چینجز وکړم، دا به زه تاسو ته ایسار نه بیا اپلای کړم دا فارموله. دا ځنه مې ختمه کړه، ما الریډي کړې وم خو یو نظر یې بیا وکړو. دا ځله به زه راشم دلته به زه څه وکړم، دا چې کومه ډیټا ده دا ډیټا به الریډي ختمه شوله چې ما بهر وکړو. زه به دلته ولیکم چې ایکس لوک اپ مطلب د یو ویلیو په بیس باندې سرچ کړم، دغه موږ چې لوک اپ ویلیو یو دا باندې به زه کلیک وکم، دا ویلیو فکس ته صرف دغه لپاره سرچ کم کړه، لاندې لپاره هم کم، لاندې لپاره هم کم. مطلب دا چې که زه وغواړم په دوو طریقو شي. ګوره یوه طریقه یې دا ده که زه وغواړم چې د لاندې د فارمولا همداسې بیا ولیکم. ګوره دلته مې څه وکړلو، دا رینج مې سلیکټ کړو، کاما مې ویر کړله، دغه نه بعد مې څه وکړو دا رینج مې ویر کړلو. دا به اوس دغه ویلیو لپاره ډیټا راځي. خو که دلته زه دا لاندې داسې څه کړم ډریګ اینډ ډراپ کړم، دلته لاندې راشم، نو دلته که تاسو وکړو 𝑥02 باندې څه دی داسې که زه دغه ځای نه دا ونیسم ما سره لاندې شولو په دا باندې څه دی زینب ملک دی که نه. موږ سره یوه طریقه یې دا ده، دویمه طریقه یې څه ده، زه به دغه ځای نه دا ختم کړم، دا لاندې چې کومې ویلیو دا به هم زه ختم کړم، داسې راغلم. دویمه طریقه یې دا ده، دغه ځای کې زه راغلم ما ولیکلو چې ایکس لوک اپ دا ویلیو په کوم ځای کې وګوره، په دغه ایرې کې وګوره، دا ایرې مې ویر کړله. زه څه یم چې په F4 باندې، نو دغه ځای نه ما څه ویلو F4 بټن مو ووهلو، په دغه باندې دا رینج ما تاسو کتای شو دا ډالر ساین چې مخې ته یې راشي په دغه باندې دا لاک شو کاما. دغه نه پس ګوره دا موږ سره نارمل سلیکشن وشو. دا نارمل سلیکشن د هر نمبر او د هر کالم مخې ته د کالم نیم مخې ته ډالر راشي په دغه لاک کېږي. نو زه به څه وم F4 به ووم، دا ما سره څه شو لاک شولو، چې لاک شولو دا فارمولا پوره شوه. انټر مې کړلو، چې انټر مې کړلو اوس مې لاک په چالو ولولو، نو هغه بند نه شولو، مایک بند نه شولو. حل خو بیا موږ ته چې مسله معلومه شي خو بیا راوقی شو. نو اوس به دا انشاءالله چې نه وي دا شی. زه دلته څه کړم دغه ځای نه مې داسې ډریګ اینډ ډراپ کړه، چې ډریګ اینډ ډراپ مې کړه تاسو کتای شو موږ سره دا راغله. ښه یوه طریقه خو یې دا وه. بیا به دلته راشم په دغه ځای کې په بعضې ټیم کې موږ سره چې کوم ټیبل وي دا ټیبل کې ممکن دی چې 15,000 ریکارډ وي. موږ نارملي چې دا څومره مو وکتل لاندې هم دا هیډر راواخیستو، موږ سره په سایډ کې سپیس شته لکه تاسو که دلته وکسو، دا به زه څه کړم، دا به زه کلیر کړم مکمل. کلیر مې کړلو هېڅ شی هم نشته دی. اول خو دا چې دلته زه څه راوستل غواړم، دا هیډینګ راوستل غواړم، خو که دلته موږ دا هیډینګ ته وکسو دا په لاین کې دی، په کوم هوریزنټل لاین کې دی. دغه نه زه ورټیکل لاین جوړوم، نو دغه الټا موږ په څه شي باندې کوو، په ټرانسپوز یې کوو که نه. زه به دلته دا کنټرول سی باندې په کنټرول سی باندې مې کلیک وکړو، نو زه به راشم پیسټ سپیشل لا. په پیسټ سپیشل کې به په پیسټ سپیشل کلیک وکړم، دلته یو آپشن دی موږ سره ټرانسپوز کتای شي تاسو ته ښکاري. خو څه شی به وکړم دغه نه مخکې چې زه دا وکړم دلته به په یو سیل کې کلیک وکړم، دا ټرانسپوز که په کوم ځای کې په دغه ځای کې که زه دلته پیسټ ووم دا به ما سره څه راشي په رو کې به څرنګه چې ښکاري همداسې به راشي. داسې زه نه راولم، زه یم چې ورټیکلي راشي. زه به راشم چېرته د سپیشل آپشن لا، دلته به په ټرانسپوز باندې کلیک وکړم او اوکې به یې کړم، نو دا ما سره په څه شي کې راغلل، د دغه په اپوزیټ کې راغلل. ټرانسپوز موږ سره میټریسز به مو انشاءالله چې ویلی یغ نه به تاسو ته کلیر شي. دا ما چې شی وکړو دلته مې راوستو. اوس دغه ځای کې ځکه نارمل شی استعماله ښه دلته موږ سره لوک اپ ویلیو ده. لوک اپ ویلیو چې مطلب د آرډر والا دا تاسو پیږو موږ په څه شي باندې دا جوړوو، په ډیټا ټیپ کې په لیست باندې که نه ډیټا ویلیډیشن باندې په دغه ځای کې ما دا لیست جوړ کړلو. دا لیست مطلب چې کومه ویلیو زه وغواړم دلته د ټایپ کېدو ضرورت نشته، به ډایرکټ په لیست نه ویلیو زه سلیکټ کولی شم د ډراپ ډاون لیست نه. که دلته زه تاسو ته څه استعمال کړم ایکس لوک اپ فارموله استعمال کړم، په دغه باندې دا ویلیو چې کومه ده دا سرچ کا، په کوم ځای کې سرچ کا، دا موږ سره یو دلته په دغه ځای کې به یو کالم وي په دغه ایرې کې. کوم کالم دی؟ دا کالم دی که نه؟ په دغه کالم کې دا ویلیو سرچ کا، چې میلاو شي نو څه وکړه په باندې دا ډیټا راوله. دا باندې به اوس ما سره چې کله زه رن کړم څه به په راشي، دا ډیټا به ما سره په رو شکل کې راشي که نه. ګوره زه انټر کوم ورته چې انټر مې کړو، دی ما سره څه شي کې راغله، په رو شکل کې راغله. ما ته داسې نه ده پکار، زه څه غواړم زه چې داسې راته راشي، ډیفالټ خو داسې راځي. زه به په دغه کوم فارموله دغه سیل کې به کلیک وکړم، دلته به ایکس لوک اپ لا راشم، دلته موږ سره د ټرانسپوز فنکشن دی، زه به دا څه ورکړم په ټرانسپوز فنکشن کې دننه به یې ورکړم. چې انټر مې کړله نو دلته څه وشولو،
اوس دغه ځنه زه چې د آی ډي چینج کم دا به ما سره اتوماتیکلی څه کېږي د همدغې آی ډي ډیټا به ما سره رادرومي په کوم شکل کې په داسې ورټیکل فارم کې به رادرومي دغه پرې خو پرون مونږ کړی وو نیکسټ له به راشم دلته اوس مونږ سره څه دی که مونږ وغواړو نارملي ګوره که خیال وکړو تاسو ته ما پهله اگزامپل څرنګې وکړو چې د یوه لوکپ ویلیو په بیس باندې یوه سنګل ویلیو راوستل په دویم کې مونږ څه ویل چې کمپلیټ ریکارډ راوستل په دریم کې مونږ څه ویل چې ملټیپل ریکارډ راوستل اوس که مثال په تور باندې د یو سپیسیفیک ویلیو په بیس ما ته د یوه نه زیاتې ویلیو پکار وي خو دا څه شی وي پوزیشن یې کلیر نه وي نارملی ګوره که تاسو مونږ د ایرې وکړو چې ورکوي ریټرن ایرې په ریټرن ایرې کې مونږ یو کنټینیو لیست ورکو مطلب دغه داسې کار کو ګوره دغه کې وکړو دا ایریا مونږ کمپلیټ سلیکټ کو نه دغه په منځ کې څه ده کنټینیوټي ده کنه که زه وغواړم چې ما سره د کنټینیوټي نه فار ایگزامپل د کسټمر آی ډي په بیس ما سره د کسټمر نیم او د پروډکټ نیم راشي نو که دا اوس وکړسي ګوره څه دی د کسټمر آی ډي په بیس باندې یو په رایټ سایډ دی بل په لیفټ سایډ دی یو خدا چې کنټینیوټي دغه کې به زه څرنګه سلیکټ دلته خو ما سلیکشن وکړلو په دغه کې سلیکشن به زه څرنګه کوم دغه لپاره موږ سره یو جوګاړ دی یو مطلب یو طریقې کار دی یو بله فارموله ده بله فارموله درته اول دلته وښوم چې اصل کې تاسو ته لږ اندازه ولګېږي چې اصل کې کېږي څه شی موږ سره یو فارموله ده چې وله د چوز په نامه باندې په چوز فارموله کې څه شی به وکړي فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې 1 نه بعد ما دلته ولیکلو 3,6,9 دلته مو ولیکلو 11,13 تاسو په خیال باندې چې زه دا رن کوم څه به کي دا باندې به څه راسي کومه ویلیو به راسي کومه به راسي دا ګوره دا پیله ویلیو چې دا مونږ سره د دغې دا اصل کې یوه ایرې مونږ ویر کړله ملټیپل ویلیو دي که نه په دغو ملټیپل ویلیوز کې دلته که تاسو وکړو کتای شو ویلیو 1 ویلیو 2 ویلیو 3 پیله له شی ورکړی انډیکس دا پیله چې کوم دی دا دغه ایرې مونږ سره انډیکس دی نو دغه باندې به مونږ سره چې 1 هم ویر کړو کومه ویلیو به راولي انټر مو کړو 3 راواستو پیله ویلیو دا ده که نه ګوره زه دا فارموله ایډیټ کوم دلته مه څه کړلو دا مه کړلو فور انټر مکړو چې انټر مکړو نو په فور نمبر باندې تاسو دلته کتای شو موږ سره څه دی دا فرست دی دا سیکنډ دی تھرد دی دا فورث دی اوس په دغه کې کومه ځای چې دوی ویلیو د دوه انډیکس نه ویلیو راواخلم نه به څرنګه کوم زه به په دغه باندې کلیک وکم دلته به زه څه وکم دلته به دا کرلی بریکټ ولیکم کله چې موږ لیست شکل کې ډیټا ورکوو مطلب دی ونه زیات نو موږ سره موږ دا فارمیټ لیکو نو دا به اوس څه کی پهلا نمبر ویلی او څلورم نمبر ویلی دا براولي انټر مکړو څه وکړلو پهلا او څلورم مطلب دا چې په چوز باندې مونږ او دا هم څه ور کړه یو لینیر ری ور کړه تاسو سره یو دا چې مونږ ورته ویلې شو چې سنگل ډایمنشن مونږ سره یې یا به تاسو میټریکس نورمال چې میټریکس نورمال ویلې تاسو نو میټریکس پیژنو میټریکس مونږ سره باکس لري یو دا مونږ سره 1 ډایمنشنل وین مونږ سره چې شوی ملټي ډایمنشن په ملټي ډایمنشن کې مونږ سره 2 ډایمنشن دا ټایپ دی 2 ډایمنشن کې څه وي دا چې دا ډیټا مونږ سره په رو په کالم کې پراته دا څنګه دا 2 ډایمنشن اوس فور ایگزامپل دا وکړئ دا موږ څه دا پیل ایگزامپل شو دا چې دا موږ وکړو دا موږ په څه باندې وکړو په 1 ډایمنشن لري باندې وکړو که زه دا وګورم چې په 2 ډایمنشن لري مطلب چې موږ سره دا څه دا 2 ډایمنشن لري راکنه نو په 2 ډایمنشن لري کې نورمالي دا ټول دې دا مو ویلو چې 3 5 یا 7 دا 2 ویلو دا څنګه په دغه باندې یو کمپلیټ شي یو کمپلیټ ډاټا به یو هیستوري په دغه باندې شي په دغه باندې یو کمپلیټ لیست یو سپیسیفیک انډیکس باندې په دغه باندې تاسو سره کې شي یو کمپلیټ انډیکس تاسو سره یو کمپلیټ چې شي ایرې وي اوس دلته یو څه چې موږ دلته څنګه کړی دی ګوره زه به راشم په دغه کې چې کومه فارموله ولا ټیپ دی په دغه کې به زه دا ختم کم زه څه شي کړل غواړم دغه نمبر په بیس دا شی راوستل غواړم دا راوستل غواړم دوه شی نه راوستل غواړم زه به دلته څه ولیکم زه به ولیکم چې Xlookup نه بعد به څه ورکم دا چې شي په بیس زه سرچ کوم دغه نمبر په بیس سرچ کوم دغه نه به زه څه وکم دا کمپلیټ چې کوم رینج دا رینج به ورکم دغه په رینج د رینج مو ورکړلو اوس د څه شي سرچ کوم کسٹمر نیم او دلته څه پروډکټ نیم او سره سیل درې شي نه سرچ کوم ګوره یو دلته یو دا مطلب لوکیشن هم بدل دی او ګډ ورډ دی چې ګډ ورډ دی نو زه به دلته څه وکم زه به ولیکم چې چوز په چوز کې به څه وکم زه چې کله دا ویلیو ریټرن کم دا په کوم انډیکس مطلب دا څو ایرې ریټرن کوي درې ریټرن کوي کنه
زه به دلته ولیکم چې 1 2 3 اوس درته زه وښیم چې دا 1 2 3 او ما دلته څه ویلي چې دا به په کوم شکل کې لیکل شي دا به په ښکرلي شکل کې لیکل شي دا چې کوم لیست موږ ورکوو دغه ځای نه ما شی وکړلو دغه نه بعد به زه اوس دا ویلیو کوم ځای نه یې راوړه مطلب دا ملټیپل ویلیو د کوم ځای نه راوړه اوس دا پیله کې زه څه شی ورکال غواړم پیله کې دلته موږ سره څه شی دی کسټمر دی زه به دغه ځای کې دا کسټمر لیست ورکم په دغه لیست کې یو ویلیو راواخله او په فرست انډکس یې واچوه بیا څه شی وکړه کاما بیا مو سره دویم نمبر یو ویلیو ده دویم نمبر د کوم ځای نه ده د پروډکټ نیم نه ده که نه زه به دا لیست ورکم کاما دریم نمبر یې کوم ځای نه ده دریم یې موږ سره یې دغه ځای نه ده مطلب دا چې دلته د دغه سپیسیفیک ویلیو ګوره دغه سپیسیفیک ویلیو په دغه لیست کې سرچ کی چې سرچ یې کړه فور ایگزامپل دا ورته میلاو شوله چې دا میلاو شوله په دغه لیست کې د یو سپیسیفیک انډکس ویلیو راواخله او په دغه نمبر یې واچوه ځکه چې موږ دا کوم اوس دا لیست جنریټ کوو په دغه کې څو کالم دي دا 3 کالم موږ راخستی کنه دا څلورم کېدی شي پنځم کېدی شي شپږم کېدی شي نورمالي ګوره چې کله موږ سره ټیبل کې کالم ډیری 50 کالم دي او په دغه کالمو کې موږ ته ډیفرنٹ ویلیو په کار وي مخکې وروستو نو هغه مخکې وروستو ویلیو موږ په دغه طریقه باندې راوستی شو دا فارموله ما سره برابره شوله دا به زه اول مو چوز باندې کړلو پسې چې کومه ایکس لوکاپ فارموله دا به باندې کړم انټر مې کړه چې انټر مې کړه دغه ځای کې تاسو کتای شو ما سره څه شی دی دلته په 6 باندې دا نامه ده که نه دلته موږ سره دغه کوم یو پروډکټ دی هیډفون دی که نه ګوره دغه ځای کې تاسو وکړو د دغه هیډفون دی دلته څه شی دی د هیډفون څومره ټوټل اماونټ دی 5 ځکه فور ایگزامپل دا نمبر چینج کړم زه به په دغه باندې څه وکړم دا مې ختم کړلو چې ختم کړو دلته یو خو دا چې ایرر مې ورته وښالو دا ایرر مې ورته ختمم په دغه کې موږ سره دا غم شته کیپیبلیټي هم شته چې ایرر هم ختمولی شي ایرر ورته ډایرکټ ختمم دلته به راشم دغه لاست بریکټ نه مخکې به زه څه شی وکړم دلته به کاما ولیکم دلته به زه څه شی ولیکم دلته به زه ولیکم د ایرر په ځای باندې ما ته ولیکه چې ناٹ فاوند مختلف وجه کېدی شي یو وجه دا چې دلته ما څه شی ورکړی نه څه شی زه سرچ کړم اوس دلته زه څه شی غواړم زه دلته دا ډاینامیک هم زه پکې بار بار د ویلیو نه ورکال غواړم زه به راشم دغه ډیټا ټیبله دلته به ډیټا ویلیډیشن له راشم ویلیډیشن کې به زه دلته لیست سلیکټ کړم په لیست کې به د کمپلیټ رینج ورکړم مطلب د دغه نه ما سره چې زه کومه ویلیو سلیکټ کړم چې ما سره ویلیو راځي دغه نه مو 2 کړه چې 2 مې کړه په 2 باندې چې څه شی دی هغه ډیټا یې راوسته دغه ځای نه مې څه کړه 7 مې کړه په 7 باندې چې کومه ډیټا یې راوسته نو دا مونږ څه وکړلو دا مونږ ډاینامیک یو کیس خو دا شولو دویم کې دلته خدا دویمه مونږ شی دی مطلب تاسو په دغه کې نور ادمو دا پر اوسره دا راوستل تاسو دام راوستای شو دام سره راوستای شو چې څومره نمبر اف ویلی تاسو ریټرن کوو یو 2 3 4 ګوره دلته یو بل اگزامپل وخم فور ایگزامپل زه په چوز باندې څه کوم زه دوه راوستل غواړم دلته مو ولیکلو چې ایکس اول خدا چې دا کوم مخکې سیل دی په دغه باندې به موږ دا کار کوو دلته مو ولیکلو چې ایکس لوکاپ په دغه ځای کې به یو ویلیو راسي چې دا ویلیو راشي دا به کوم ځای کې سرچ کیږي دا به په دغه ځای کې سرچ کیږي دا یې سرچ کړله چې دا ورته سرچ شوله زه اوس 2 ویلیو راولم خو مطلب دا چې په سیکوینس کې نه دي بغیر د سیکوینس دی دغه لپاره به زه ولیکم چې دا چوز فنکشن په چوز فنکشن کې به زه یو ویلیو نه راولم چې یو راولم دغه بریکټو ته ضرورت نشته دی زه 2 راوستل غواړم ما څه وکړلو بیا د چوز ضرورت هم نشته چې یو ویلیو راولو خو یو کالم د سلیکټ پیږي کنه کله چې رینډم وینو په رینډم کې موږ ډایرکټ سلیکشن باندې دا نه راسي زه به دلته څه وکم مطلب موږ پکې اینډ اپریټر دلته نه کی کار نورمالي موږ چې کله دوه ځایونو نه ډیټا راخلو په اینډ سره کنکټینیټ کو په دغه کې اینډ اپریټر کار نه کیږي لپاره موږ ځکه دا استعمال کړو ما ولیکلو چې 2 ویلیو به ریټرن کیږي اوس دا 2 ویلیو کوم ځای ریټرن کیږي یو فور ایگزامپل دا ځای ریټرن کیږي کاما دویم کوم ځای ریټرن کیږي دویم موږ سره لیټ چې دغه ځای ریټرن کیږي دا به زبان کم او دویم پر به باندې کړم یو پر مچوز باندې کړو بیا پر ایکس لوکاپ باندې کړلو دلته څه راوستو نه صحیح خبره دلته موږ شې لیکل نه ما دا ځنه چې یا بدلته ډایرکټ ویلیډیشن اپلای کوم راغلم دا ځنه مچ وکړو لیست نه بعد بدلته زه کمپلیټ رینج سلیکټ کوم رینج ما سلیکټ کړلو اوکې ما کړلو دلته رینج راغی زه چې کومه غ سلیکټ کوم دا موږ سره څه شو دغه ولا کومه ډیټا دا دغه ولا ډیټا راوسته دا چې کوم قسمه مطلب تاسو وګورئ نو تاسو په مختلف طریقو د چوز مطلب دا چې ملټیپل کالم د چی سره د چوز فنکشن په ترو باندې راوستل دا موږ یو بل طریقه وکړه ریکارډینګ به بند کم بیا ډیر وګدیږي